سلامي سلامي لقوم كرام. منار اسلامي راديو د نړۍ په کچه په دینی او اخلاقي برخه کې د زده کړې تر ټولو غوره دقیقه او اسانه لار ده. نه د یو ضرور پښتنه و چې مریض ته وینه ورکول په یسه خبرو جماعتیږي نه چې ما مریض ته وینه ورکړل هسپتال کې. نو مخکې مسالو کې موږ دا مسالې ذکر چې د انسان د بدن نه وینه خارجېدل د علماو په دې سره اتفاق ده چې په وینه خارجېدلو سره روژه نه ماتېږي سوا د یو قسم وینې دی چې هغې ته اخکر لګول چې عربۍ کې ته حجامت وایي. خو په هغې کې د اکثر علماو قول چې روژه پرې ماتېږي نه. نو دغه وینه چې انسان د بدن نه بل مریض ته ورکړه یو ضرورت او عذر دی، د ورور سره کومک او مرسته وکړه، یو ښه کار یې کړی دی. صرف دا چې کله که انسان ته خطر وي چې هغه پرې کمزورې شو خپل روژه ماتوي نو په دغه وخت کې وینه ورکول پکار نه دي. خو نور روژه په هغه سه ماتېږي نه، پروا نه کوي چې بل چا ته وینه ورکړې ده، په روژه کې څه فرق نه راځي. د پیغام د لارې چې دا ورور پوښتنه کړې ده چې سړی تراوی او یا ځینې لمونځونه چې کله کله کوي او که دا د لیلة القدر سه شپې سه برابر شه چې په دغه کې وکړه، نو د لیلة القدر د شپې چې کوم ثواب اجر دی دغه ته هم حاصلېږي که نه دغه ته نه حاصلېږي. نو جواب چې فیمس سلام دا ویل چې چا لیلة القدر قیام وکړه، نو رمضان یې ځان ته ذکر کړی دی او لیلة القدر یې ځان ته ذکر کړی ده. نو که چا یوازې لیلة القدر کې چې دغه شپو ته معلومه شو قیام یې وکړو تراوی وکړې، نو دغه انسان دپاره د لیلة القدر شپې کوم ثواب چې دی هغه ولا حاصلېږي، ځکه لیلة القدر شپه کې قیام وکړه، منځونه یې وکړه. اگر که نور رمضان کې نه کړي، نور رمضان کول ځان له ثواب لري چې فیمس هم پای په هغې سه مخکني ګناهونه معاف کېږي، او د لیلة القدر شپه کې ودرېدل دا ځان ته خصوصیت لري چې دغه قیام او دغه منځونه د زرو شپو د عبادت نه بهتره دي، غوره دي، لکه څنګه چې الله تعالی ویلي دي. او بل طرف ته پیغمبر هم فرمایي چې دغه لیلة القدر کې چا قیام وکړه نو د انسان ته مخکني ګناهونه معاف کېږي. نو که چا نور کړي نه کړي او په دغه شپه کې برابر کوي نو دغه ته د هغې پوره ثواب ملاویږي. دا به ور پوښتنه کوي چې ځینې خلک چې ډاکترانو ته ورشي او کله چې هغه زکام یا څه مرض لري د خلقه چې د هغې ستوني معلومول لپاره لرګی ورسره یو په هغه کې څه دوایي چې پیچري چې هغه تریخ خوند لري، نو د هغې حلق پرې معلوموي که د هغې حلق ته دغه تریخ خوند ورغی په هغې سه روژه ماتېږي که نه ماتېږي. نو په دې کې تاکید پکار دی. خو که دغه اسې مرۍ ترخه کېدل یو دا چې ښکته د مرۍ نه ښکته چې شی تېرېدل دي، نو که ښکته چې شی تېرېږي بیا پکار نه ده چې دغه شان څیزونه څو ډاکټر استعمال کړي او یا دغه سړي ته دغه څیزونه د هغې ستونه په دغه سه کولاو کړی شي. خو که د مرۍ نه ښکته چې شی تېرېږي نه او اسې مرۍ پرې ترخه شوله نو انسان د لاړې توکي په هغې سه روژه ماته نه ده. خو کله که د مرۍ نه ښکته چې شی تېرېږي نو بیا ډاکټر له پکار نه دي چې دغه شان لرګي څیزونه استعمال کړي او مریض هم پکار نه دي چې دغه شان ډاکټر ته دغه شان ځان ونیسي. خو که یوازې اسې خولې پرې ترخه کېږي نو دغه تریخوالی او یا لکه خوږې اوبه واچوه که ترخې واچوه یا سړی کله د رنګولي مالګې ګوري زنانه په جبه باندې شی کېږي نو دغه ټول یو مثال دی. یا په اوداسه کې خولې ته اوبه اچوي دا ټول یو شانې څیزونه دي چې د مرۍ د ستونې ښکته تېرېږي نه، نو په دې سه روژه ماته نه ده. خو د هغې سره تاکید پکار دی چې د انسان دا څیزونه کله کوي چې د مرۍ نه د خلق نه ښکته شی تېر نه وځي. دا به ور پوښتنه کوي غلغله کول روژه کې څرنګه دي. نو جواب دا چې روژه کې چا چې روژه نیولې ده نو ورځ د غلغله نه کوي، ځکه دې کې دا احتمال شته چې د انسان اوبه تېرې شي. او پیغمبر صلی الله علیه وسلم کله چې څوک پوځ ته اوبه اچوي اوداسه کې هغه ته ویل چې ته په دې کې مبالغه وکړه او خیر راکاږه، خو کله چې روژه دار نو په هغې کې مبالغه مه کوه. نو دا شانې کله چې انسان روژه نیولې ده نو په هغې کې به غلغله هم نه کوي، بلکې خولې کې دې اوبه اچوي هغه دې وخوځوي او نور غلغله دې نه کوي، هسې چې نه چې اوبه یې کده تېرې نه شي. او په دې خولې کې اوبه اچولو سره د هغې غسل دې وکړو اوداس دې هغې کامل کېږي پوره کېږي، ښکته غلغلې ته ضرورت نشته دی کله چې انسان روژه داري، بلکې هغه د بیا نه کوي چې روژه ماته نه شي. دې ورور بله پوښتنه چې روژه کې لمبل څرنګه دي چې کله انسان تږی او یا چې ګرمي شوې ده نو لمبل؟ نو جواب دا دی چې په روژه کې لمبل څه پروا نه کوي، په سر باندې یخې اوبه راچله چې په دې سه انسان ګرمي کمه شي او یا تند پرې لږه کمه شي نو دا څه پروا نه کوي. دغه مخکې حدیث موږ ذکر کړ چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم عرج مقام کې اصحابي وچه ما ویل ده چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په سر باندې اوبه راچلې د تندې وجه نه او یا د ګرمۍ د وجه نه، نو دا څه پروا نه کوي. خو کله که انسان په اوبو کې غوپه کېږي نو په کار چې بیا تاکید وکړو که دا احتمال اوسی که اوبو کې غوپه شي اوبه تېرېږي نو بیا د ځان په اوبو کې نه غوپه کوي، بلکې اوبه د راواخلي په سر باندې واچوي. خو کله که انسان دا تجربه ثابت چې هغه اوبه تېرېږي نه غوپه هم وهي او څه تاوان ورته نه کوي اوبه تېرېږي نه، نو که بیا غوپه ووهي هم پروا نه کوي. پیغام کې دا بل پوښتنه کوي چې زنانه که ماشوم حمل لري او هغه ته پته نشته چې ته په هغې باندې زیان رسېږي او دا چې ډاکټر ته تګ هم دغه دی نو دا که روژه اوسي چې مشکل خو نشته دی؟ نو جواب دا چې دا نه ده چې څوک حامله یې یا ماشوم ته تی ورکړي چې خامخا دې روژه وخوري، بلکې کله که زنانه په دې باندې پوهېږي چې زیان ورته رسېږي، مثلا روژه ونیوله
نو زنانه ته پته لګیږي چې دا کمزوري کیږي یا زنانه که تی ورکوي چې هغې ته پته ولګي چې شودو یې په سینو کې وچیږي، نو بیا دغه زنانه چې حامله ده او په خپل تاوان او زیان باندې پوهیږي، او یا ماشوم ته تی ورکوونکي ده په دې باندې پوهیږي چې شودو سینو کې بیا شوده نه کیږي او ماشوم وږی کیږي، نو په دا وخت کې د روژه نه نیسي. نور عام زنانه که حمل لري که ماشوم ته تی ورکوي په کار چې هغې روژې ونیسي، خو کله که خطر ورسی نو خطر په صورت کې د روژې نه نیسي. نور عام امر دا دی چې انسانان د روژې ونیسي کله که هغې ته خطر نه وي، نو د خطر په صورت کې چې خپل ځان ته یا ماشوم ته خطر وي په هغه صورت کې، خو کله چې هغې ته پته ولګېږي او دا لازمي نه چې هغه لاړ شي په ډاکتر باندې ځان وګوري او یا بل څه چلو کې، بلکې خپله ځان ته چې پته ولګېږي چې روژه نیول هغې ته تاوان نقصان رسوي، کمزوري کیږي، ماشوم ته خطر دی، نو بیا خپله چې په ځان باندې دغه پوه شي بیا د روژه نه نیسي، او که روژه نیسي او هغې ته هیڅ پته نه لګېږي نو معنی دا چې دا طاقتوره ده او دې ته او ماشوم ته څه خطر نشته دی، نو بیا د روژې ونیسي، بیا د روژې نه ماتوي، بیا د روژو خوړلو ته اجازت نشته دی. دا بله پوښتنه کوي چې څوک ماښامي کې داسې خواړه تیار کړي چې په دوکه یا په غلا باندې د چانه چیر اغوستلی او هغه روژه ماتې ده تیار کړي، نو په روژه کې څه فرق راځي که نه راځي؟ نو جواب دا دی چې دغه انسان چې غلا یې کړې ده او یا یې په دوکه سه چیر اغوستی دي، دې په رب باندې څنګه ایمان دی؟ دې روژه روژه ده، د روژې مقصود خدای چې د حرام نه ځان بچ کړي. نو دغه چې د روژې کې رب العزت انسان ته د خپل حلال خواړه او اوبه دي انسان ته چې دا مخوره، نو دې چې په الله باندې ایمان دی بس الله ته وایي چې ستا حکم منلی دی، دغه اوبه او خوراک چې حلال دی او پاک دی خو ستا امر دی چې مې خورم ځینې خورم. نو کله چې انسان دغه عقیده او ایمان ولري نو بیا به څرنګه دوکې او د غلا مال راواخلي او په هغې باندې به روژه ماته کړي او دا کار به وکړي. حرام مال چې دغه حرام دی، او دا چې حرام مال څوک استعمالوي نو په مثلا فرمایي کومه غوښه وینه چې د حرام مال نه ټوکېدلې ده اور د هغې دپاره غوا ده چې هغه په اور سره وسوزولی شي، نو د پیمس هم ډېره سخته سزا ده. څوک دې کوشش وکړي چې د حرام مال د غلا د مال نه دا شان مالونه ځان لرې وساتي، هغه دې نه روژه کوي نو په غیر د روژې نه هغه نه خوري، او بل دا چې څوک حرام مال خوري د هغې دعاګانې هم نه قبلېږي. دې پیغام د لارې د بلور پوښتنه کوي غسل وختو کې غسل کوي او په دې کې په سترو کې صابون لاړ شي ترخې شي نو روژه خو بیا نه مکرو کیږي؟ نو جواب دا چې نه، سترګې په صابون سره ترخې شي په هغه کې روژه کې هیڅ فرق نه راځي، ځکه خوراک او څښاک شوی دی او نه مرۍ او معدې ته چې دی څه شی تیر شوی دی، نو په دغه صد هغې په روژه کې هیڅ فرق نه راځي. سترګې په صاب په اوبو سره بیرته وینځو نور څه په هغې باندې نشته دی، روژه کې هم څه فرق نشته دی. دا بره پوښتنه کوي چې انسان که پښمنۍ کې داسې ځای کې کوي چې اذان هم نه اوري، خلک څوک اذان یې چې مثلا سارا یا په بانډه کې، او دا چې ساعته مسانشه چې پته ورته ولګېږي نو دا تر څه وخته پورې خوراک او څکا کولی شي؟ تر څو نه وخته پورې. نو جواب دا دی چې قرآن کې الله تعالی فرمایي چې وکلو وشربو حتی یتبین لکم الخیط الابیض من الخیط الاسود من الفجر، وایي تاسو خوراک او څکا کوئ تر هغه وخته پورې چې کله تاسو د سبا سپین تار د شپې تور تار نه روښانه ښکاره شي، خطه معلوم شي. نو معنی دا ده چې د هر سړی چې دی عاقل بالغ چې هغه کله که وانډه کړې او که بل ځای کې صاف صاف شو که نشته دی، څنګه به دا معلوموي چې سبا روښته سبا باندې راختلی؟ نو هغه د مشرق طرف ته د نور راختلو طرف ته ګوري. کله چې شپه وي نو کله چې سبا راخیږي نو د شپې توروالی معلومیږي، خو دغه وخت کې یو د اسمان په اوږدو کې یو سپینه غونته کې څړیکه راښکاره کیږي، نو دغه ته سبا کاذب وایي. په دغه سره سبا راختلی هم دی، سبا شروع شوی هم دی، بلکې ماښام شپه ده. د هغې نه وروسته یو سپینه څکړه چې د اسمان په پلنو کې شمال او جنوب طرف ته د اسمان په دې پلنو کې یو سپینه نری غونده کې کرخ ښکاره کیږي، سپین غونده کې د تار غونده کې کرخه معلومیږي. نو دغه کرخه چې ښکاره شوله نو انسان د خوراک او څکاک بند کړي چې په دغه سره سبا شروع کیږي. نو دا انسان چې بانډه کې دی ساعته مسه نشته دی، اذان هم نه اوري، نو هغه د همدغه شانې نور خطو طرف ته ګوري. کله چې دغه سپین تار د سبا راختلو د تور تار د شپې نه تر روښانه شه نو بیا د خوراک او څکاک بند کړي، بیا ورځ چې دی هغه شروع شوله. دا به ور پوښتنه کوي لیلة القدر شپه کې تراوې او نور نفل د لیلة القدر څخه حسابیږي که نه؟ معنی دا ده چې که څوک دا تراوې وکړي او یا نفلي منځونه وکړي نو دا د لیلة القدر په قیام کې شمارل کیږي که نه شمارل کیږي؟ نو جواب دا چې هو، لیلة القدر د ماښام نه شروع ده او د سبا د راختلو پورې دا ټوله شپه لیلة القدر ده. نو د ماښام نه وروسته چې څومره نفلونه کیږي د قرآن کریم تلاوت دی او تراوی دی، بلکې دغه تراوی ته پیمس هم قیام الليل ویلی دی، او چې موږ تراوی یو نو همدغه قیام الليل دغه تراوی چې وکړي د انسان د لیلة القدر قیام وکړه. او پیمس هم فرمایي څوک چې د امام سره تر دې پورې ودرېږي چې امام واپس شي، دغه سه منځونه کوي تر دې پورې چې امام واپس شي، نو کوتبه ته قیام الليلتین دغه انسان دپاره د ټولې شپې قیام لیکل کیږي. نو کله چې څوک د امام سره ولاړ وي تراوی وکړي او امام واپس ځي، د انسان هم تر هغه پورې د امام سره ولاړ وي منځونه وکړي،
نو دا ټول شپه دغه لپاره قیام الليل لیکل کیږي، او که دغه شپه د ليلة القدر وه نو دا ټول شپه دغه لپاره قیام ولیکلی شه، او دا قیام دی. دا نه چې نور منځونه سړی وکړي، بلکې دا تراوی چې دي دا نو قیام الليل نه شمار دي، نور نفلونه، او بلکې د ماښام مانځنه چې وروسته کوم عبادتونه کیږي دا هم په ليلة القدر کې شمېر دي، ځکه ليلة القدر د هغې شروع د ماښام نه کیږي او تر سبا را ختلو پورې دا ټوله شپه ليلة القدر ده. نو په دې کې فرضي مونځونه او دارنګې دا نفلونه او دارنګې تراویح دا ټول په قیام الليل په هغې کې شمېر دي، او د هغې ثواب او اجر ورته میلاویږي. پیغام دلار رابر پوښتنه کوي چې ځینې ادارو کې لکه شهیدانو د معلولینو اداره شوله، چې په هغې کې مثلا ورته ویل چې ستا 1500 روپۍ حق کیږي یا 1600 روپۍ دې کیږي، او چاته وایي چې دا 1000 روپۍ واخلو زما لپاره، دا 1600 روپۍ 50000 که، نو هغه به دغه کار وکړي، 1000 روپۍ ته واخلي او دې له 1600 روپۍ 50000 کې 1000 ته هغه واخلي، دا 1500 واخلي، نو دغه پیسې به یې ته حلالي که حرامي؟ نو جواب دا دی چې دغه څوک چې دغه ادارو کې کار کوي که هغې ته داسې واک او اختیار سپارلی شوی چې دا پیسې په خلکو باندې تقسیم کوي، او بیا هغه کې چا لږ ډېر ورکي او چا لږ کم ورکي، نو دا دغه لپاره اختیار دی. خو که د هر چا برخه معلومه شوی او دې سړي ته لیکلی شوی چې دې لپاره 1600 روپۍ شولې نور یې نشته دی، نو اوس چې دا 1500 روپۍ دا زیاتې هغه ورکوي، دا په سود سره د پردی حق حاصلوي او دا په رشوت سره ځان ته پردی حق حاصلوي، نو دغه پیسې چې ورکوي دغه هم رشوت دی، هغه هم حرامې دي، او دا 1600 روپۍ چې زیاتې واغستلې چې د 1600 په ځای باندې 1450000 روپۍ لیکلی شولې، نو هغه هم حرامې او پلیتې دي، د دې لپاره اخیستل جایز نه دي. همدغه شرعي رشوت دی، دغه چې دی حرام دی، شریعت دغه ته حرام ویلی دی، او دغه هیڅکله د هغې لپاره جایز نه دي چې هغه واخلي او یا په هغې کې پیسې ورکړي چې هغه له ډېرې کوي. د پیغام د لارې دا بل پوښتنه کوي چې په کور کې یو نفر که هغه ګټه کوي او نور یې خوري، نو آیا دغه ګټه په دې نورو باندې قرض شمارل کیږي؟ کله که دا بوډا شه په کاره چې د نورو خلکو نه قرض ادا کړي، نو جواب دا دی چې کور کې یو مشر مثلا پلار یا ورور چې هغه ګټه وټه کوي کور کې هغې په شریکه سره مصرفوي، دا د انسانانو یو خواخوږي، او الله تعالی وایي چې خپلوانو ته حق ورکړه، نو دغه چې د شریک مال او شریک کور دی دغه چې شمارل کیږي د هغه په دې نور باندې قرض نه، بلکې د هغه طرفه نه د نور سره تبرو او احسان دی، او په هغې باندې دا حق دی چې د نور کشران یا زنانه دي چې د دې نفقه په هغې باندې حق دی چې دا وکړي، نو دا په هغه باندې قرض نه دی. خو کله که مثلا یو مشر ور یا بل څوک چې هغه دا مالونه ګټلي دي او د مصرف کړي دي مصرف کړي دي، او بیا کله چې هغه بوډا شو دا نور ځواني کې دي په کار چې هغه سره هم دا شان لاس اړونه وکړي او د هغې خدمت وکړي لکه هغه چې د کشرانو سره کړی دی، او داسې نه چې هغه بوډا شي بیا هغه ځان ته کړي او اوس ورته وایي چې ستا ګټه ځان ته شلو د خپل طاقت لري ګټه وټه کولی شي، هغه بوډا شوی کمزوره شوی دی ګټه ور نه لري د غربت حالت کې دی، نو دیس هم په کار چې هغه سره احسان کړی دی چې هغه سره بیا هم د داسې احسان وکړي لکه څنګه چې هغه کړی دی، او دغه ورورولي او مشورې هم کشري په هغه طریقه سه وپایلې لکه څنګه چې اوس هغه پاللې ده. پیغام کې دا بل پوښتنه کوي چې که پښمنۍ کې څوک داسې یو عمل وکړي چې مثلا اذان پرې وشي او په لاس کې نوڼۍ ده او یا په لاس کې ورسره اوبه دي په خوله کې نوڼۍ ده، نو دغه توپ کې او که تیریږي، نو دې باره کې به حدیث وایم چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي کله چې وکړي انسان لاس کې اوبه راغستلې دي او خولې ته رانږدې کړي دي او په دې باندې اذان وشه، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي راپورې داله لوښی د خپل خولې نه جدا کوي نه تر څو چې د هغې نه خپل حاجت پوره کړی دی، نو کله چې انسان په خولې کې نوڼۍ ده او یا لوښ کې اوبه راغستلې خولې ته نیولې دي، نو په دا وخت کې اذان شروع شه، نو هغه دغه تیره کړي او دغه اوبه دې وڅکي، ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دغه دې نږدې دغه دې پوره کړي. دا به پوښتنه کوي چې تسبیح بانځه باره کې معلومات او اولنۍ او دویم رکعت باره کې چې هغه څرنګه ادا کړی شي، نو دا ورو وروسته یو بل ورو هم پوښتنه کړې ده، نو صلات تسبیح چې هغه څلور رکعته مونځ دی او چې په هغه کې تسبیحات ډېر ویل کېدی شي، دغه طریقه په حدیث کې ښودله شوې ده چې انسان د څلور رکعته مانځه نیت وتړي نه پرې مانځنه دی. په دې کې چې سبحانک اللهم ووایي په اول رکعت کې، نو سبحانک اللهم چې ویو د سورت فاتحه الحمدلله رب العالمین دې د شروع نه مخکې 15 کړه ته سبحان الحمدلله لا اله الا الله والله اکبر دا 15 کړه ته وایي، چې دا ویله به سورت فاتحه شروع کې الحمدلله رب العالمین الرحمن الرحیم خلاص بیږي، چې خلاص یې دې نه بروس به سورت وایي، چې سورت یو به ته د رکوع نه برخه کېږي نه، بلکې سورت د ویو نه یا سورت د سایتور د ویو نه بروس لس کړه ته د تسبیحات وایي سبحان الله الحمدلله لا اله الا الله اکبر لس کړه چې یو به برخه شروع کوته، نو په روکو کې به تسبیحات وایي سبحان ربی العظیم هغه به درې کړه ته وایي، یا چې څومره خوښي دعاګانې کمې چې کوي هغه به وکړي، بیا به د پورته کېدلو نه چې پورته شوی نه وي د هغې نه به مخکې لس کړه ته بیا تسبیحات وایي، تسبیحات به د هغوی سبحان الله الحمدلله لا اله الا الله اکبر دا به ووایي، بیا پورته شي چې پورته شه ربنا ولک الحمد دا به ووایي،
سمع الله وهل مهندار بان لك الحمد او بیا بلاس کرتی په ولاړ باندې دغه تسبیحات وای بیا راخته شي سجده ته سجده ته راخته شي سجده کې به سبحان ربی العظیم دا وای دا غنه پس به بلاس کرتی سبحان الله الحمد لله لا اله الا الله اکبر دا لاس کرتی وای بیا به سجده نه پورته شو کې بنی نو چکه نهسته دا کوم دعا چې ربی غپیر لوي کوم دعا دا وای او دا غنه روسته لاس کرتی بیا دغه تسبیحات وای سبحان الله الحمد لله لا اله الا الله اکبر بیا به دوی سجده ته کته شي اچ دې مسیه ته ښکته شته تسبیحات سبحان ربی العظیم سبحان ربی الاعلى او دا غین روسته به لاس کرتی په سجده کې به دغه تسبیحات وای نو په دې سه رکعت پوره شو او په دې کې دغه 15 کرتی دغه تسبیحات شو چې د قرات د شروع نه مخکې 15 لاس کرتی او نور لاس کرتی نو دا 15 کرتی دا تسبیحات شلو نو دا یو رکعت شو دا به دوه رکعت پاتې چې دوه رکعت پاتې نو دا بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمین د شروع نه مخکې به 15 لاس کرتی دغه تسبیحات وای او به باقی رکعت هم همدغه طریقه باندې وکړه که اول رکعت چیک کړی دی نو په دې طریقه باندې څلور رکعتې زمونږ دی او د سورت د شروع د الحمدلله رب العالمین د شروع نه مخکې 15 کرتی تسبیحات ویل دي او نو وروسته چې سورت خلاص کړي لس کرتی بیا په رکوع کې لس کرتی بیا د رکوع نه چې پورته شي لس کرتی بیا سجدې ته راښکته شي لس کرتی بیا د سجدې نه چې پاتې لس کرتی بیا په دویمه سجده کې لس کرتی چې په دې هر رکعت کې 15 کرتی تسبیحات پوره کیږي او ټولو څلور رکعتو تقریبا 300 تسبیحات پوره کیږي نو په دې سره طریقه باندې د سورت تسبیح مونږ او دغه چې دا چا وک ثواب اجر لري نو څه لازمي نه ده خو کولی سوا وجر چې پیغمبر سلام بیان کړی دی انسان له پکار دی چې عمر کې خو یو ځل وکړي دا به ور پوښتنه کوي چې انسان چې روژه په فرض شوی مثلا بالغ شوی دی خو په ځان باندې پیږي نه او دا چې روژه ما باندې فرض ده او یو کال روژه تم نه شانه تیر شوی د روژه خوړلی دی دا څه وکړي نو جواب دا دی چې د اسلام احکام او دا کوم چې فرضي احکام دي دې جهالت څه عذر نه ده بلکې دې ته داسې احکام لیکل دي چې معلوم من الدین به ضروره فرض مون شه زکات شو روژه شو حج دا د دین د احکام دي چې په هر چا باندې دغه تعلیم لازمی او ضروری چغې زده کی نو څنګه یو انسان چې هغه برو تر رسیدل دی تر وسه په روژه نه پیژني او دا چې روژه په دې باندې فرض ده نو کله کې یو ساده او یو د انسان چې عقل کې فرقې خپېږي نه فزان باندې نو دا هم عذر نه دی چې انسان دغه عذر وګڼي ټول مسلمانان باندې دینی زده کړو خاص کر چې هغه د اسلام بناګانی دی پیرزه کارونه دی دغه علم په هر چا باندې ځکول پرز دی رسول څنګه فرمایي چې طالب علم پرز اتون علا کل مسلمین طالب د علم پرز دی نو دا پرزی کارونه چي دی به د اسلام بناګانی هغه څنګه چې وسره ځان ته مسلمانو په هغه باندې پټه پاتې شي خو د سره چې انسان باندې حالت راغله دی پیښ شو نه دی بلې د ورځې خورلې نو پدې کې دغه انسان په کار دی چې بیرته د اکثر علما په نس باندې بیرته به یو میش روزه راوړي د رمضان میش روزه اول دا چې عرب ته توبه وسغه پر ډیر وای او پاینده کوشش وکي چې د اسلام بناګانی د اسلام پر زیات چي غیزه کی ځکه هغه په دې باندې پرز دی او انده چې د کوشش وکي رب ته ډیر تو ویو بس نو کمال ډیر وکي دا به د صلات تسبیح باره کې هم پښتنه کړی دا مخکې وضاحت وشه هغه کاپی دا پیغام کې دا به پښتنه کوي چې د کور د غړو کله کزړې جامع چې هغه تخپل ضرورت نری نو دا جامع ک صدقه کې دا صدقه قبلې کنه قبلې نو جواب دا چې هر څه چې هغه انسان ته پیدا غسل شي هغه ورکول بل انسان ته چې خپل د انسان ته ضرورت نه بل چاته ورکي دا صدقه ده دا نه چې خپل ته احتیاج لري او چاته ورکي صدقه او خپل ته احتیاج نه لري بل چې ځینې چیزونه چې انسان خپل د غینه مستغنی شي خدای غنه پیدا غسل کیږي نو هغه بل انسان ته ورکي دا صدقه ده ځنې جامع چې انسان ځنې مخې دي کې او خپل نه غوندي یا د کور ولاو جامع نو دغه جامع چې نور غریبانو ته ورکړي شي واغې غوندي یا ته نور استفاده کولای شي نو دا هم په صدقه کې شمار ده رسول سلام نمایي کجوره چې کجوره نمایي کې او هغه چاله خیرات ورکې هغه ته هم صدقه ورېده او د صدقه ته ورېده چې په هغه سره انسان وایي ور نه بچ کیږي فرمای اتقوا النار ور به شقې تمره ځان د ور نه بچ کی اگر کده کجوره نمایي برخي نو دا څونه چې جامع دي او نور څونه چې انسان ته خپل مستغنی شوی دی یا خپل نه ودی بل غریب ته ورکړه نو دا صدقه او ثواب دي کیږي او مسلمان د لږ څه هم کم نه غني بلکه دغه چیزه چې انسان د پیدا ورکی دغه بل چاته دی ورکی او یو ماړی ورند هغه د هم زاینه چي بل مسلمان غریب ته دی ورکی چې هغه ته استفاده وکي او عمر جن چې کای خلیفہ وو یو ځل لار باندې روانو خلکو کجوري خورلې او وړو کې گزارلې نو عمر جن هم دغه وړو کې راوړل او به ورغه یو کور په خاون ورته رده او کور ته ورورتل او یو خلکو دې اډو کې استفاده وکي نو کجوري اډو کې نو کجوري اډو کنه چې دا غونه ور بریږي او بل طرف ته چې اسونه او یو خان او خړله نو عمر جن هو د غصب کو نه غاڼه او خپل خلیفہ مو
دانه چې کجور وړو کې غره واخلو چاته ورکی بلکې دا د اسلام دین دی چې موږ ته دا راخی چې لږ غونته کې چیز ورین دی هغه به هم کم نه ګڼي او هسې بیا ضایع کی نه چې کله د هغې نه استفاده کیږي نو که خپله ته استفاده کولی شي او که نه یې بل مسکین غریب مسلمان ته ورکړه چې هغه ته استفاده وکړي ستا دپاره اجر دی او د بل مسلمان په هغې سره یو څه ګزاره کیږي دا ښه کار دی بد کار نه دی. د عبدالرحمن ورور پوښتنه کوي چې مسجد کې جومات کې په ګډه سره روژه ماتی کوو خو په دې کې ځینې خلک چې مثلا د هغې په مال کې یو قسم اشتباه ده که هغې روژه ماتې راوړي نو که موږ د هغې په روژه ماتې باندې روژه ماته کړو په روژه کې خو موږ څه فرق نه راځي یا کولی شو چې هغې سره روژه ماته وکړو نه. نو جواب دا چې په مسلمان باندې بدګماني په کار نه ده. مسلمان که یو طرف ته ځینې څیزونه مثلا چې یو ځینې ګټه کې اشتباه وي خو د مسلمان عام نور کارونه یا ځینې نورې ګټې چې هغه هم حلالې دي دې وجه مسلمان دا په کار دي چې چانه تپوس وکړي میلمه کې یا بل څه کې چې ورته ووایي چې دا خوراک د کوم ځای نه پخ کړی دی او څه شوبه به وکړي دا به نه وي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم د هر چا دعوت قبول کړی دی چې یهودیانو سود کوو پیغمبر صلی الله علیه وسلم دعوت ورکړی پیغمبر صلی الله علیه وسلم د هغې دعوت قبول کړی دی او نور مسلمانان چې هر چا هم دعوت ورکړی دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا تپوس نه کړی چې دا خوراک د کوم ځای نه تیار کړی و څنګه و څنګه نه و بلکې مسلمان ظاهري چې د هغې کار دا چې هغه به حلال ګټلی په مسلمان باندې ښه ګمان دا په کار دی او کله که د مسلمان د یو مال په څه کې اشتباه وي نو کېدای شي د هغې نور مال د حلال نه هم وي. د دې وجې نه څوک چې جومات ته خوراک راوړي روژه ماتی راوړي یا چا ته اوبه او شربت ورکړي بل کاره نو دا په کار نه چې هغه کې شک او شبهې او یا دا و چې دا به حرام یو ځای نه اخلمه بلکې د مسلمان ظاهري په هغه پخ باندې حمل کوله او د هغه که روژه ماتی وکړو بل څه وي په هغې کې په هغې سره شریکت کوله دا یو ښه کار دی. کله که چاته دا ثابت شي یقیني چې د انسان غلا کړې ده د پردی مال یې راوړی دی او هغه یې حلال کړی دی او هغه دغه د جومات ته راوړو او یا د هغې وخره ولګله نو که تا ته یقیني معلومه وي دغه بیا پریت او حرام دی هغه بیا ماخله او نور هسې شبهه او کیدای شي داسې و کیدای شي په دغه پسې تګ په کار نه دی او د مسلمانانو ظاهري د هغې دعوت قبلوله او یا د هغې سره په دغه خوراکونو کې شریکت دا جایز دی او د هغې نه دا پوښتنه په کار نه چې دا د کوم ځای نه ګټلی دی او څنګه دی او څنګه نه دی. پیغام کې دا بل پوښتنه کوي چې ماښامي دپاره داسې خواړه تیار کړي چې د حرامو ګټه کیدای شي د هغې احتمال پکې وي نو دغه روژه ماتی چې تیار کړي چا ته یې ورکړي نو د دې هم داسې ثواب کیږي لکه د حلال رزق نه چې چا ته روژه ماتی تیار کړی. نو مخکې دا کوم مسله چې موږ زیر کړه چې یو احتمالات دي احتمالات خو ډېر زونه دي یو طرف ته چې اوسې انسان ته معلوم وي چې دا حرام مال دی غلا ده د چا نه په زور غصب کړی دی او په هغې باندې خلکو ته خوراک تیاروي نو په دې سره دې انسان ثواب نه کیږي ځکه د حرام مال چې څوک صدقه کوي هغې ته ثواب نشته دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم د حرام مال صدقه رب العزت نه قبلوي د هغې ثواب نشته دی. خو یو دا چې انسان چې مال یې ګټلی دی کېدای شي ځینې مال کې شبهه وي اوس د ټول مال نه چا ته روژه ماتی تیاروي نو اکثره د مسلمان مال چې په هغې باندې ښه ګمان په کار دی په مسلمان باندې دا ګمان چې هغه به د حرام نه ځان ساتي نو رب العزت هغې ته اجر ورکوي خو کله که د چا ته یقیني چې د غلا مال دی د سود مال دی د غصب مال دی او دغه مال نه خلکو ته خیراتونه ورکوي روژه ماتی ورکوي نو چا چې روژه فی ماته کړی بل څه کړي دي د هغې اجر خپل ځان ته دی خو د دې روژه ماتی ثواب د انسان ته نه کیږي ځکه د حرام مال صدقې ثواب نشته دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې د حرام مال صدقه رب العزت نه قبلوي. دا بل پوښتنه کوي زنه چې حمل ولري او د حمل د وجې نه په روژه کې اوټۍ وکړي چې تیر نه کړي خو دغه اوټۍ چې د هغې راځي نو په دې سره په هغې باندې قضایي نشته دی. نو جواب دا چې که زنه د حمل د وجې نه یا د بیې ناجوړتیا د وجې نه یا ناڅاپي د انسان کله کله اوټۍ او کانګ یې خیر راځي نو دا چې په خپله خوښه نه کوي د احتیاج او د ضرورت د وجې نه چې هغه خپله په هغې نه راځي قصدن یې نه کوي بلکې دا ورته محتاج دی او ناڅاپه د هغې راځي نو په دې سره د هغې روژه کې هېڅ فرق نه راځي. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث دی چا چې کانګې رالی چې خپله قصدن یې نه کولی د دې کانګې رالی نو دا یې روژه ونیسي په روژه کې څه فرق نه راځي خو کوم انسان چې قصدن خولې له لاس ور وړي او یو بل څه کار کوي چې قصدن کانګې وکړي نو بیا دغه انسان د دې دغه ورځې قضایي راوړي نو زنانه چې حمل لري یا بل زوجه د هغې الټۍ راځي نو که الټۍ وکړي په روژه کې هېڅ فرق نه راځي دغه اوبه یې تېروي نه بیرته یې خپله خوله صفا کړي کنګال دي کړي چې شی تېر نه شي او نور روژه کې د هغې څه فرق نه راځي روژه صحیح ده او قضایي هم پې نشته دی. دې به ورور پوښتنه کړې اخرنۍ پوښتنه چې وظیفه په حالت کې روژې نیسو خو تراویح نه کله پاتې کیږي نو په روژه کې خو هم څه فرق نه راځي. جواب نه تراویح نفلي لمونځونه دي هغه ځان له ثواب اجر دی او روژه مستقر عبادت دی نو کله چې څوک روژې نیسي د هغې ځان سره ثوابونه دي
او د شپې د منځونه چې تراوی هغه ځان له ثواب دی. که چا دغه شپې منځونه چې هغه نفلي منځونه دي پرزم نه دي. پرزي منځ به انسان خامخا کوي، د ماخوستن منځ شه، د ماښام منځ شه، دا به خامخا کوي. نو چې پرزي منځونه کوي او تراوی ته پاتې شولې، نو په هغه څه ګناهګار نه دی. رسول صلی الله علیه وسلم تراوی باره کې ترغیب ورکړی دی، یو سنت عمل او مستحب عمل یې ګرځولی دی، خو انسانان باندې فرض کړي دي. د دې وجه نه که د چا نه پاتې شي ګناهګار نه دی، او په روژه کې هم څه فرق نه راځي. د روژې خپل ځان له ثواب دی، او دغه تراوی چې کوي د هغې ځان ته ثواب دی. نو که هغه ته پاتې شي د تراوی ثواب نه شو، خو نور د روژو خپل ځان ثواب دی، هغه څه پروا نه کوي. بیا تراوی زموږ ځینو وروڼو دا ګمان دی چې همدغه شل رکعت تراوی و، که د امام سره چا دا وکړي دغه تراوی وشولې، او که دا چا نه کړي نو د هغې تراوی نه شولې. نه، تراوی چې دي د ماښام نموس وروسته چې څوک دا نفلي منځونه کوي، نو دا ټوله په قیام الليل کې شمېر دي. شریعت کې دغه مونږ چې رمضان کې کیږي، قرآن او حدیث کې هغه ته قیام الليل ویل شوی دی. تراوی نومره نو سوال ما وخیدا چې دغه په منځ کې به دمه کوي، ځکه تراوی وای نور هغه ته قیام الليل وای. او لیل شپه چې ده دغه شروع د ماښام نه کیږي، نو د ماښام نه در سبا را خطر پوري چې څوک نمپلی منځونه که په جمع سره کوي لکه تراوی شولې، او که څوک ځان ته ځان ته کوي، حتی که د ماښام وروسته سنت د ماخوستن د منځنه وروسته سنت چي دي، او یا د هغې نه وروسته که څوک نفلي منځونه کوي، نو دا ټول په قیام الليل کې شمېر دي. نو دغه وروڼه چې وظیفې لري، که په جمع باندې په جومات کې دغه تراوی نه شي کولی، نو کوم ځای کې چې وظیفه لري، هماغسې ګڼي کې د شپې مونځ دی، دوه رکعت یې وسرسېږي، څلور یې وسرسېږي، لس یې وسرسېږي، هغه چې وکړه دغه قیام الليل او د هغې ثواب ته حاصلېږي. نو په همسم زمانه کې یو درې شپې په همس سره په جمع باندې دا کړي دي. نور صحابه ویلې په کورونو کې کوي، او غوره مونږ چې د شپې چې په کور کې وکړی شي دا بهتره دی. نو دغه تراوی قیام الليل دغه ټول ته شامل دی، که سړی دوه رکعته ځان له وکړي، د ماخوستن د لمانځنې وروسته دوه رکعته وکړه، څلور رکعته وسې ورسېده، کار څه وکړه، نو دغه تراوی قیام الليل د هغې وشه، ځکه د شپې نفلي مونځ دی، او د شپې په مانځه کې خاص تعداد لازمي نه دی. رسول سلام فرمایي د شپې مونځ چې دی صلات الليل مثنا مثنا، د شپې مونځ دوه رکعته کوه، کله چې یې سبا د باندې خېږي یو رکعت څوک ویتر دی شو. نو دا ویتر او دغه سنت مونځونه چې ته مونږ وو، او دا رنګ د نفلي مونځونه، دا ټول په قیام الليل کې شمېر دی. د الله رحم پراخه دی، سړی د ناامید کېږي نه، که څوک په وظیفه کې مشغول هم دی، نو دوه رکعته د وظیفې په ځای کې چې ناست دی، د قرآن کریم تلاوت دا چې کولی شي، دوه رکعته سنت د هغې نه علاوه وروسته، دوه رکعته مونځ، څلور رکعته مونځ، شپږ رکعته چې څوک کولی شي، دا ټول په قیام الليل تراویح کې شمېر دی. دا څه لازمي نه چې د امام سره په جومات کې وکړه دا تراویح شولې، او که وینه کړه دا نه شولې. نو یو دا خبره، دویم دا چې کدا چا ونه کړي پروژه کې څه فرق نه راځي. دریم دا ورور بل پوښتنه کوي چې پروژه کې د خپل زنانه سره لاس لګول په دې باندې خو پروژه کې څه فرق نه راځي. نو جواب دا دی چې لاس لګول څه، بلکې د خپل بی هغه ښکلول په دې سره هم پروژه کې څه فرق نه راځي. صرف په یو کار چې پروژه کې منه دی، چې هغه سره جماعتېږي، چې هغه جمع کوروالی دی، د دې نه علاوه هغې کې رانیول یا مچې اغستله او یا لاس لګول په دې سره روژه کې څه فرق نه راځي. دومره فرق په کار دی کله کې انسان چې په هغه باندې شهوت غالب وي، داسې نه چې روژه پرې ماته نشي. نو دغه انسان له پکار ده چې بیا خپل زنانه نور نزیکت هغه ونه کړي، خو کوي که چې جمع نه ده کړی، انزال او منی چې نازل شوي نه دي، نو په روژه کې فرق نه راځي. خو کله که څوک ځوان وي او شهوت پرې غالب وي، نو د دغه کار نه ځان وساتي، په دې خاطر باندې چې اسې نه روژه پرې ماته نشي. او کله که څوک بوډای هغه ته رخصت دی، حدیث کې راځي، ابو هرګان فرمایي په ما سم ته سره راغی، وته ویلي بوډاو وای که څوک د خپل بي سره په روژه کې هغه سره لاس لګی یا تې مچ اخلي پروا خو نه کوي پیما سمیر نه، په دې کې بل سره ځوان راغی، هغه ته پوس کو نو پیما سما چې نه، نو دا وایي چې ما چې وکتل چې دا یو بوډا او پیما سما ته رخصت ورکړه، او دا بل چې ځوان هغه ته منه کړه، دا په دې خاطر باندې چې ځوان د هغې شهوت غالب وي، هسې نه چې روژه تې ماته نشي. نو په دې خاطر باندې کله کله انسان چې لاس لګی د هغې نه بیا نور څه پیدا کیږي، نو په دې خاطر پیما سما هغه منه کړه. خو مثلا کس چې لاس ولګېده او یا نږدې شو چې نور جمع نه کړي، نو په روژه کې څه فرق نه راځي، پروا نه کوي، روژه ماتېږي نه، پروا نه کوي. خو دغه سره انسان له پکار دی چې تاکید وکړي او هسې نه چې روژه په خطر کې نشي، نو د ځینې سیزونو نه چې هغه د نورو لپاره سبب ګرځي، شریعت د هغې نه داسې منع کوي چې په نورو ګناه کې انسان واقع نشي. خو لاس لګول او یا به چې هغه سر پې نفسي، هغې سره روژه کې څه فرق نه راځي، پروا نه کوي. لقوم كرام بدوا في الظلام.